ژوند او زده کړه. فخاورو کې زر درنو اوریدونکو سلامونه ونی کی هیله می اومنئ. کمپیوټره تیار یې چې خبرونه پیل کړو؟ او بالکل تیار یم. زه هم اوریدونکو ته سلام وایم. خدا را ته وایا چې په خبرونه کې څه لرو؟ په لومړۍ برخه کې د یو داسې چا خبرې لرو چې اصلي کاری فلزکاری ده، خو کله چې د فلزکاری کار نه وي نو یو بل مهارت یې هم زده دی. د هغه مهارت له لارې عاید پیدا کوي او رزنه اقتصادي ستونزې پرې اواروي. دا یې هم د خبرو یوه برخه. زما اصل کار فلزکاری ده. اوس یخنۍ راغله، د خیر سره نو رسانه بخارۍ جوړو. نو چې داسې ده، زه به هم د داسې یوه هېواد په اړه معلومات پیدا کړم چې تر ټولو ډېره اوسپنه تولیدوي. ښه خبره ده کمپیوټره. په دویمه برخه کې د یو داسې ځوان خبرې لرو چې ځان او څو نورو ملګرو ته یې د کار او عاید زمینه برابره کړي. پنځه نفر اسانه کوچه را مال جویه میگیرم یارم. پنځه لس نور کسان هم شته چې دا د سیادو کلچی پلوري. نو زه به هم د یو داسې هېواد په اړه معلومات پیدا کړم چې تر نورو هېوادونو ډېرې کلچې صادروي. ښه کوي کمپیوټره. په پای کې د یوې داسې مېرمنې کیسه لرو چې د یو مهارت په زده کولو سره یې د ځان او کورنۍ اقتصادي ستونزې حل کړي. د یو مهارت درلودل انسان ته د دې توان ورکوي چې خپلې مالي او اقتصادي ستونزې هوارې کړي او په دې سره خپل ژوند مخته یوسي. خو ځینې داسې کارونه دي چې په ځینو موسمونو کې د عاید لپاره کار ترې نه اخیستل کیږي، چې په داسې حالاتو کې ځینې خلک له خپل زده مهارت نه په بله بڼه کار اخلي او په یو بل اقتصادي فعالیت لاس پورې کوي. زموږ همکار عبدالمطالب جواد په ننګرهار ولایت کې له همداسې یو چا سره مرکه کړې ده. په ګډه به یې واورو. درنو اوریدونکو، د یو فلزکاری کارګر مخته ولاړ یم. خو دلته چې زه ګورم دا فلزکار بخاریان هم جوړوي. دغه بخاریان دي تسې درونه دي. غواړم چې د دې نه وپوښتم چې دا څرنګه دا کارونه کوي. کیدای شي خپل ځان راوپېژني؟ زما نوم نومان مستقیم دی او زما اصل کار فلزکاری ده. اوس یخنۍ راغله، د خیر سره نو رسانه بخاری جوړو. چار میلی او پنج میلی صادر نمونږ جوړو. تاسو اصلي مسلک خو فلزکاری ده، ولی دغه بخاریان جوړید؟ نو اصل مسلک زمون فلزکاری ده، خو دا مون فلزکاری کې یو نوې ایجاد ده. لکه چا ضرورت ضرورت په مطابق مونږ بیا غیلا کار کوو. زما دو قسمه کسبه زده دي. ټیمی کارم کول شم، ویلډینګ کارم کول شم. کال کې سو مد فلزکاری سره مصروف یا سو مد تک کار کوي؟ دا کال کې تقریبا زمونږ نه همیاشتې فلزکاری سره تعلق وي. چې جمع راشي یخنی یخ زیات شي نو بس بیا مونږه بخارو ته لاس واچو. ولی چې بیا دا ضرورت شي کنه چې یخوي نو اغي لپاره بیا مونږه دا جوړو. د کوم یو نه تاسو شاید ګټه فلزکاری یا بخاری سازی نه؟ بخاری سازی نه مونږ ته بس مزدوري خپاتې کی. نو فلزکاری کې لکه زمونږه خپل کاریګر خرچه شي، دکان خرچه شي، زمونږه حساب وباسو بس اغي نه حساب بیا سمون ته مزدوري لګ ډیر پاتې شي. جمع کې بس زمونږ سار نه والو تر مسخوتنه پورې به دغه روټین وي. څرنګه دغه فکر درته پیدا شو چې دوه مهارت تاسو زده کړئ؟ وخت وخت سره سړی استاذیږي، بیا ذهن کولاویږي چې زما اوس دې کار ته سوچ پکار دی چې زه جدید کار شروع کړم. نو بس مونږ فکر دا وکړو چې مونږ به دا نوې ایجاد به جوړ کړو. بس انشاءالله دغه لارې نه یو واحد مونږ ته ملاویږي او خلکو ته فائدہ هم شوله. مخکې به دا بهر نه براتلې. نو مونږ په خپل فلزکارو مونږ دې ته سوچ وکړو، یو دانم سیمپل هم جوړ کړو، چا فرمایش به ورکړو، مونږ به غله ورکړو چې دا غوښ وخ شو بیا هغه نور خلک دې طرف ته متوجه کړي چې بار طرف ته نه ځي او خپل وطن نه دا شي زه. او سزا په ننګرهار کې دا ماته سوال پیدا شو چې هومره هوا ساړه نه ده، نه یخنۍ نه ده، دغه بخاریان شو کښلی تاسو نه؟ جلال آباد چې دی دا نور نه یخ نه لري. او دا چې خلک راځي د نورستان نه راځي او لس علاقو نه راځي، دا کم علاقو کې وره کی اصل هغه ځي خلک دي ځله راځي. دا درانه بخاري جوړوي نو داغي دا سلی رسات بیا دی لم اور لګولي نو هغه په پخلیم کوي، کوټم په ګرمۍ مختلف کارونه دا بخاري کوي. ولی خلک دا خو خوي
نو دا سہولت تے پدا باندې دی اوبم گرمی روٹیم پخئی ڈوڑیم پخئی لگا بیمار کا کوٹا کے پروتی داغلا پارا زیم گرمی زکا دا خلق وخی دا غیر سلیر سات دا پکاری گی او یو وار دا چه گرم شی نو بیا دا سڑی گیم نا لکا ڈبل وار پا وجه بانده دا او یو زان گرم سات سم دا مده کی گی چه تاسو دا دومی مهارت دا ذکر یا دا گلار نایت گتی اول مونگا فلسکاریز دا کرلا سنگا خارو ضرورت پیخ شو نو مونگا وار سرا دا بخارو کارمیز دا کرلا نو دے کار کے دا مونگا دا پنزل اسکال کی گیچ دا بخارو کار مونگا و فلسکاری سارا دوانا کارو نا مونگا کم دا ہر یو تا سو تا سمر تمامی گی او سمر خرسی دے کے مختلف سیزو نا دچا غٹ سیز پکاری دچا اور کوٹ سیز پکاری غٹ سیز تقریبا مونگ تا پنزل زرو کے تمام شی سلو نیم زرو کے تمام شی دے کے چی مونگا بجلی مصرف واچو کاریگر مصرف واچو نو تقریبا زر پنزل لسو روپے پکے مونگا زان لے مزوری واچو دا اور اس کے سلور دانے جوڑی گی دینا زیاد نچے جوڑے دے ولی چه مشکل کار دی ویلډینګ کار پکې ډیر دی کټی کار دی پکې فلسکاری کار پکې ډیر دی دغه وخت نه چې تاسو دغه مهارت یا دغه کسب لاره نه آیت کړئ ژوند مو اقتصادي لحاظ نه څنګه دی اقتصادي لحاظ نه بس گزاره کوي نو وخت سات تیریږي ان شاء الله مناسب مزدوری پکې پاتې کیږي خو سره غو خو چې دغه کسب اس نه نه وي مکه سو زوړو کې مونږ لا نه پېدو اوس د خیره په خپل بال بچدار او ماشومان لرو کور لرو نو دې کار نه مونږ ته دوه سہولت چې زمونږ د کور په چلیږي زمونږ واړه مکتب کې سبق وای نو دغه روزګار زمونږ بس روان دي د خیره سره خو چې دا کسب مونږ نه زده نو بیا به مشکلات ډېرو کدا سی و چې تاسو یوازې فلسکاری زده وي یا د یوازې د بغاری سازي هغه وخت یې د وسنګ وو نو بیا به مشکل وو بیا به بس دغه و چې درې میاشتې به همکار کولو بیا به پوره کال به اوزګار ناسو که صرف د بخارو کار مې زده کړو نو بیا به دا مشکلات وو او که صرف فلسکاری وه نو بیا به هم دا فلسکاري د بخارو کار به مونږ نه شوه کولی بیا به درې میاشتې دا جمعې به بیا به مونږ ته ډېر مشکلات به وو تاسو نه مننه غواړم چې دغه مشتری سره هم چې داسې معلومیږي چې په غریب پسې راغلی دا سره هم خبرې کوو نوم در راته وایه انیت الرحمن څه پسې راغلی دلته دلته یو بخاري د خصوص لپاره راغلی فقط بخاری خود دیر درون ده او قیمت هم جیگ ده ولی ده دین اخلی نو ده خو قیده بگیده ده چه ده بخاری چه گرمشی نو حرارت زیاد دوام خیلی نو بده وجنه نو استفاده ده که لرگی به کم مصرفی بید کمپیوټر د هغه یوات په اړه د معلومات بشپړ شول چې تر ټولو ډیره اوسپنه تولیدوي هو استرالیا یو له هغو هیوادونو څخه دی دا هیواد په کال کې څومره اوسپنه تولیدوي څه د پاسه 2500 ټنه دا معلومات د کوم کال دی کمپیوټر د 2021 میلادي کال چې دومره ډیره اوسپنه تولیدوي نو د اوسپنې واردولو ته به هیڅ اړتیا نه لري درنو اوریدونکو په کار کې سنجش کول ضروری او ګټور دی خو په اقتصادي فعالیتونو کې سنجش په پام کې نیول ځان او څو نورو کسانو ته هم د عاید د لاسته راوړلو لامل کیږي زموږ همکار بیا هم په جلال آباد ښار کې له یو داسې چا سره مرکه کړې ده چې د سنجش په برکت ځان او نورو ملګرو ته د کاروبار زمینه برابره کړې ده په پیل کې ترې پوښتل شوي چې خپل ځان راوپیژني او د خپل کاروبار په اړه معلومات راکړي اسم شمسلس از ولایت پرون ولایت سوالی بګرام کلچر از سیاد میریم در انگارحال به فروش میرسیم شمس الله یم د پروان ولایت د سیاد نه کلچی جلال آباد ښار ته راوړم او دلته یې خرڅوم لومړی چې جلال آباد ښار ته راغلم خرما مې د خرڅلو لپاره راوړه دلته مې چې ولید بازار کې ګڼه ګوڼه ډیره ده او دلته دغه د سیاد کلچی ښه بازار درلود نو ما هم تصمیم ونیو چې زه هم کلچی راوړم اول ځل مې 15 کارتنه کلچی راوړې په ښې قیمت وپلورل شوې بیا مې کرار کرار همدې کار ته دوام ورکړ سو کسه در سره کار کوي او څنګه سنجش مو کړی و چې لسیات نه ننګرهار ته کلچه یوسی او په جلال آباد ښار کې خرڅ کړی او له دې لارې عاید ترلاسه کړی 15 نفر اسان کلچه را مال جوړ میګر میارم 15 لس نور کسان هم شته چې دا د سیادو کلچی پلوري زه ورته کلچی راوړم او دوی خرڅوي او خپل یې هم پلورم ټول یې د کراچۍ په سر پلورو له هرې کراچۍ د ورځې له 40 تر 50 کیلو پورې خرڅلاو لرو چا چې د دې کلچو ذایقه او مزه لیدلې تر کونړ او لغمان پورې هم وړي مونږ یو کیلو په 100 افغانۍ پلورو زمونږ سنجش داسې و چې د کلچی پخولو کارخانې ته لاړم هلته مې سنجش وکړ چې یو کیلو په 100 راته تمامېږي څومره کرایه ور باندې راځي
ومې لیدل چې په یو کیلو کې 15 افغانۍ راته پاتې کیږي او بل دا چې ژمی په خپل وطن کې بیکاره وم او دلته کار کوو او حلال روزی لاسته راوړم. زه چې دلته وینم د کلچو په سر مو پلاستیک کش کړی. پلاستیک مې ځکه پرې کش کړی چې له ګرد او خاورو پاکې وي، ځکه چې په بازار کې ګرځو را ګرځو او کلچې هم د کراچۍ په سر خرڅوو، نو باید پاکې وي. هر یو زموږ 20 یا 30 کارتنه په کراچۍ کې باروو، نو پلاستیک یې هم له ګرد او خاورو ساتي او هم یې نرمې ساتي. که پلاستیک نه وي نو وچیږي. مشتری چې یو ځل کور ته یوسي چې وچوي دوهم ځل یې بیا نه اخلي. څومره وخت کېږي چې دا کار کوئ او دې کار مو په ژوند څه تاثیر کړی دی؟ 4-5 کاله کېږي چې دا کار کوم. دلته هوا توده ده، یوازې په ژمي کې دلته په جلال آباد کې د سیاد کلچې پلورم او کله چې هوا توده شي بیا خپل وطن ته ځم او هلته د بزګرۍ په کاروبار مصروف یم. له دې مخکې مې کوم کار نه درلود او نه مې عاید لرلو. په دوبی کې په بزګرۍ بوخت وم او ژمی به بیکاره وم. اوس شکر دی په ژمي کې هم کار کوم او عاید ترلاسه کوم. اوس مو اقتصاد هم ښه او برابر دی. دا کلچې له سیاد نه څه ډول اخلئ او څه ډول یې راولئ؟ دوستانو کې زموږ مال میکنیم، له هغو دوستانو چې موږ کلچې اخلو هغوی ته زنګ وهو، د واټساپ له لارې یې عکس رالیږي. دلته هوا توده ده، هره ورځ یا یوه ورځ وروسته موږ ته کلچې رالیږي. هر موټر موږ ته تر 100 منو پورې راوړي او 2000 افغانۍ کرایه کیږي، یعنې د 200 کیلو کلچو همدومره کرایه کیږي. هغوی هم کوښښ کوي چې ښه جنس راواستوي، ځکه څومره زیات خرڅله ولرو د هغوی په ګټه هم دی. او که د کلچو کیفیت خراب وي او موږ یې ونشو پلورلی، د هغوی په زیان هم دی، ځکه بیا یې نه ترې اخلو. او په دې کار باندې مې 50,000 افغانۍ بندې کړي دي. مخکې مو وویلئ چې کلچې خپله هم پلورئ او نورو کسانو ته هم ورکوئ. هر یو څومره پلورلی شي او له هغوی څومره ګټه اخلئ؟ کم و بیش سوداګري میشم او 400 د هر چا کار او خرڅلاو له یو بل سره توپیر لري، خو دومره باید ووایم چې هر یو د ورځې 400 یا 500 افغانۍ ګټي. زه یو څه نور مصارف هم لرم، لکه د ګودام کرایه او داسې نور. کله چې دوی ته کارتنکی کلچې ورکوم ډیره ګټه نه ترې اخلم، خو د هر کارتن مصارف وتلي 10 افغانۍ ګټه ترې اخلم او له خپل کاروبار نه خوښ او راضي یم او د الله شکر کوم. الحمدلله شکر. کمپیوټر هغه کوم هیواد دی چې د نړۍ په کچه ډیر کلچې صادروي؟ مکسیکو. مکسیکو په کال کې څومره کلچې صادروي؟ د صادراتو اندازه یې په وزن نه کیږي. ګوره کمپیوټر بیا معما وایې. یو ځل وایې چې تر ټولو ډېرې کلچې صادروي، بیا وایې چې په وزن نه محاسبه کیږي. مکسیکو هر کال د 1,200,000,000 ډالرو په ارزښت کلچې صادروي، چې تقریبا 1,040,000 افغانۍ کیږي. ښه ښه، نو دا خبره وه چې تا ویل په وزن نه محاسبه کیږي. مننه کمپیوټر. درنو اوریدونکو، اوس د کیسې واره رسیدلی، په ګډه به یې واورو. سلام علیکم. زه راغلی یم دلته صنایع دستی کې کار کوم. چپله کې دسکولونه پردې د شکه جوړوم، ځکه چې وخت ډېر غشوم د سوا خرابه و، پیسې غمونه لرلې. زه لګې شوم په د دسکولو چپله کو باندې لګې شوم، ما ګټه مې ورنه واخیستله. ډېر سخت ورځې مو تېرې کړې دي. یو کور کریا مو نه درلودل، د وایې پیسې مو نه لرلې. داسې سخته ورځ راباندې راغله چې د مړې پیسې ما مو نه لرلې. بیا ما داسې فکر وکړ چې راځه یو کار وکړم چې زموږ مشکل په حل شي. بیا مې د دسکولونه چپله کې جوړ کړل، بس مشکل مو کم کم لګل کېدلو. اوس خدای فضل مشکم کم دی، ډیر کم شوی دی. یو نفر هم راسره دی، هم کار سره کوي. خپل مو دی، نارینه دی، هم خاوند دی، خاوند سره یو ځای کار کوي. ترانو اوریدونکو، تاسو په لومړۍ برخه کې د یو کسبګر خبرو ته غوږ وئ چې اصلي کاری فلزکاری و، خو د ژمي په موسم کې له خپل زده مهارت کار اخیستی و او نورستاني بخارۍ جوړولې او له دې لارې عاید ترلاسه کولو.
او په دویمه برخه کې مو د یو داسې کس خبري واورېدې چې د سیاد کلچی په جلال آباد ښار کې پلورلې او په دې سره یې ځان او نورو ته د کار او عاید زمینه برابره کړې وه. که تاسو هم په خپل کاروبار کې بریالي او له خپل عاید نه خوښي او غواړئ چې تجربې مې له نورو هیوادوالو سره شریکې کړئ، نو موږ ته په دې شمېره زنګ ووهئ: 0240-150-01. او که انټرنیټ ته لاسرسی لرئ، زموږ دا او نورې ټولې تعلیمي خپرونې په tajala.af کې لوستلی او اوریدلی شئ. دا خپرونه زموږ همکار عبدالمطلب جواد د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه.